د نیوز پرشنلیدونکو السلام علیکم. ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. پاکستان پر کونړ بمبار کړای، خلک وای شپه کسان وژل شوي. په ټولنیزو رسنیو کې ویل شوي چې تېره شپه د خوست ولایت اړوند د وزیرستانیو کډوالو پنډغالی هم پاکستانیو ځواکونو بمبار کړی چې تر اوسه یې د مرګ ژوبلې په اړه کره معلومات نشته دي. بل لورته یو بل پر ټولنیزو رسنیو خبر دی چې په خوست کې راینګین چې د پاکستاني الوتکو په بمبار کې د کورنۍ 15 غړي له لاسه ورکړي وایي همدای کورنۍ به یوازې پاتې شو. بل لورته خوست کې د سپیر ولسوالۍ افغان دوبۍ په سیمه کې د چورلکو د بمبار په نتیجه کې شاوخوا شپېته کسانو ته مرګ ژوبلې واوښتې. د سیمې یو تن قومي مشر په خبره چې په دغه بمبار کې 140 کسان شهیدان او 40 په شاوخوا کې ټپیان شوي دي. او وروسته لنډ خبر ده چې تېره شپه د خوست ولایت په سپیر ولسوالۍ کې پاکستاني الوتکو د وزیرستاني کډوالو په کلیو هوایي بمبار کړی. یاد ولایت د طالبانو منی قمندنۍ ویان مستفر ګربز پېښې ته ادوي. نوموړی وایي چې بېګا شپه ناوخته د پاکستاني ځواکونو جنګي الوتکو د خوست ولایت په سپیر ولسوالۍ کې د وزیرستاني کډوالو په څلورو کلیو مانده ته میر څپر پڅې میلې او شکوڼۍ باندې هوایي بمبار کړی دی. ښاغلی مستفر په دغه پېښه کې ځایي خلکو ته د مرګ ژوبلې اوښتو خبره مني، خو دی ونه ویل چې په دغه پېښه کې څومره کسانو ته مرګ ژوبلې اوښتې. او دغه پېښه کې تقریبا 60 کسانو ته مرګ ژوبلې اوښتې او چې په دې کې 140 کسان شهیدان شوي او 40 په شاوخوا کې نور بیا ټپیان شوي دي. درنو لیدونکو، له ملتیا مننه، ښه دوستۍ.